یارا چه و تام زلا شوی ده سنگا چل گو چرتا سٹاپ نہ کو چه و تا ما قسم گورم چه شتا مخ کی گاندی اورن رازی بس مخ کی انشاءاللہ بیا اور مخ کی گوا دا خیر اسن چه وته ودری دی یو وزګورو چې دا څنګه چې دا څنګه چې نو بس پښتو کې وبدا ورته وې کنه چې ته دا چې اوسه کې یار دا خچې دی پاکستانی ونده دی مازه سیټ گئی لکه خزه درالو زینو په دې په گزارو کې مونږ ته پته ده چې سمجھ جاي نه دی خو بس ملګری وایي چې زه خیر دی یاران دوستان دي ورته به ووایي چې خچې دي که څنګه دا هغه لطیف دی دا ډېر وران دی ماته خاور زده موږ وګورې د مازیګر دا چرته دی گرین موباز را روان شول اسد نور صاحب خو مخ کې روان دی او نور قدیم صاحب رستو را روان دی نور قدیم صاحب سره ملو شولو او هغه زما په خیال چې څه پروګرام کړی دی گرین موباز را کې گرین موباز را ته روان یو اسفند گرین موباز را پارک ته تللی او که نه تېر تل چلته تللی یو په اختر کې ویډیو شیر کړی و بیا که نه دغه غر لاندې خو ډېر زبردست پارک دی نو هلته خو چې باربیکیو پروګرام وشي او به ډېر خوند وکړي نو هله به خوند وکړي نا
نو دا خو منل شوی خبره ده چې دا خیره سره دا پروګرام دی هلته بس ان شاء الله گزاره بیا ورسره وکړه ځکه چې خېټه خپله ده کنه گزاره مزاره پکې نشته چې کین مبازره یې موسم یخ یو بیا د باربیکیو پروګرام یې بیا به یې گزاره نشته څنګه وروره سو کیلو به وخوري ها سو کیلو به وخوري سو کیلو خو چې خوري نو هغه سبا یو کې تر دې خوښه چاته دې تر دې دوه کیلو دوه کیلو ماشاء الله دا کیدا وړي چې ګنده پدې خپل خوشی زرو باندې جوړیږي واغی نه پس کدا سی خوگی خوگی ویڈیو تاسو غواړی نو سبسکرایب او لایک ور سره وای چې تاسو موبایل ته ډایرکټ زما ویډیوز راځي اس فن څنګه شوی دوګر بیٹه مچ دیوس ګیر لګی یا صد نور صاحب مخې نو صد نور صاحب سره وسو کوم زده کجې مون خو فرنٹ کیمرا لګولی او دا غلط خبره خ نور څنګه شکر الحمدلله بالکل ټیک ټاک دا وخت دې زما خیال چې کټکړی دي دا خو ماته مخې قسم دی یار دا خو کټکړی دي خ خ تازو کتے شی دا آغا پارک دے نورو رسید ده خیر ها نو بس پلار کی نور خبر ایم وین یارا چه بار چه بہار زینو چه بہار زینو دا خبر ہو بگی گنا بودی پہلا ان شاء اللہ پر رینجر روڈ کرز گنا Gracias.
The night view the Green Mubazra. باربیکیو تیاریږي د خیره سره په مبازره پارک کې. اسفندیار څومره به وخوري؟ اوږې خو به وي. ډېر اوږې زه به څه ګزاره وکړم. په ټیسټ کې به یې خورې که په لوږه زه خبرې دغه پته لګي چټ نو چې لوږه او ټیسټ دواړه برابر شي بیا خو بس بیا ورته پرېږده.